مسلمانانو د پاره رمضان د تباہی میاشت ده د دوی د کفر میاشت نو نن سبا چې مسلمان دي ته د رحمتونو او برکتونو میاشت وي دا کمقل دی دا ناپوهه دی دا جاهل دی دا بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د مفتی منیر شاکر صاحب دویم اعتراض داو چې کله یو انسان د خپل گاونډي خیال نه ساتي، پروژه کې هغوی ته خوراک نه ورکوي، هغوی سره مرسته نه کوي، نو دغه انسان د پاره دغه میاشت دا د رحمتونو نه بلکې دا د عذابونو میاشت وي او په دې بنیاد باندې هغه د رحمت نه انکار کوي. نو یاد ولرئ دا د مفتی منیر شاکر صاحب غلط عقیده او نظریه ده او د هغې سوچ هم غلط دی او عوام د نیکي د کارونو نه هغه منع کولو کوشش کوي. وس یوه مسله دا ده چې د ګاونډیانو د حقوقو خیال نه ساتل، د غریبانانو سره مرسته نه کول، د غریبانانو د روټۍ بندوبست نه کول، دا یقینا ظلم دی او دا یو ګناه ذریعه ګرځي چې څوک په دغه انسانانو باندې رحم نه کوي، الله رب العالمین په هغه خلکو رحم نه کوي. دا خو ځان له یو مسله ده. خو اوس د غریبانانو د مرسته نه کولو په وجه باندې دغه میاشت د برکت نه انکار کول دا سراسر ظلم او جهالت دی. د دې مثال به داسې شي، مثال به د دې داسې باندې یو کمره ده چې کله یو کمره جوړه شي او په دې کمره کې تیاره وي، نو یو ټیم په دې روز کې یوه ګنټه داسې راشي چې دغه کمره کې بجلی راشي او لایټ ولګیږي. چې کله دغه کمره کې لایټ ولګیږي نو بهر نه یو 10 کسان دې کمرې ته دننه شي. چې کله 10 کسان دې کمرې ته دننه راشي نو دوی ټول کسانو باندې به دغه رڼا لګي، خو دې 10 کسانو کې 2 کسان داسې دي چې هغوی د سترګو دغه نظر کار نه کوي. اوس چې کله دغه کسان ړانده دي، د دوی نظر نه لګي، د دوی د نظر نه لګېدو په وجه باندې دا په دې خبره باندې خو دلالت نه کوي چې د کمره کې رڼا نشته یا دلته بجلی نه وي لګېدلې، نه د 8 کسانو ته چې دا رڼا محسوسیږي د دوی دغه سترګې صحیح دي، د 2 کسانو ته چې دغه رڼا نه محسوسیږي او دوی دغه رڼا نه ویني، نو د دې مطلب دا دی چې دغه 2 کسانو دغه نظر کې فرق دی. هم دغه شانتي مثال په تور باندې یو ځای کې باران وریږي او دغه باران چې کله وریږي دغه باران کې یو 15 کسان ولاړ وي او په دې 15 کسانو باندې باران وریږي، خو دې کې 2 کسان داسې دي چې هغوی په لاس کې چترۍ اغوستې دي او د باران نه ځان بچ کوي. د 2 کسانو باندې اوس باران وریږي خو هغه چترۍ په وجه باندې د دوی دغه جسم دا نه لمدېږي، او د 3 کسان په 15 کسانو کې داسې دي چې دوی بدن مکمل لامده شي، کپړې لوند شي. اوس چې دا 2 کسان د چترۍ په وجه باندې هغوی د باران د څاڅکو نه ځان بچ کوي، د دې مطلب خو دا نه ده چې دغه باران په دنیا کې نه وریږي، نه بلکې دا کسان دغه باران نه ځان بچ کوي. نو اوس کم خلک چې په رمضان المبارک کې ګناهونه کوي، د غریبانانو مرسته نه کوي یا دغه شان د هغوی ظلم کوي، نو دغه کسان صحیح ده چې دغه کسان په خپله ځان دغه کم کس چې د چترۍ په وجه باندې ځان باران نه بچ کوي، خپل بدن باندې باران نه پرېږدي، دغه انسان د ګناهونو په وجه باندې د الله رب العالمین دغه رحمت دا ځان نه لر کوي. خو د دې مطلب دا نه دی چې دا میاشت د رحمتونو نه وي، د دې مطلب دا نه دی چې دا میاشت کې برکت نه وي، د دې مطلب دا نه دی چې د میاشت کې فضیلت ثابت نه ده، ځکه چې دې میاشت کې څومره فضیلت وي، دې میاشت کې څومره برکت وي، هغه د قرآن مجید د نصوصو نه ثابت دی، په هغه باندې د احادیث د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم هغه موجود دی. دا میاشت دومره مبارک دی چې په دې کې قرآن مجید نازل شوی ده. لیلة القدر خیر من 1000 شهر، په دې میاشت کې یوه شپه داسې ده چې هغه د 1000 میاشتونو نه هغه بهتره ده. د دې فضیلت نه یو انسان څنګه انکار کوي؟ دې نه علاوه مثال په تور باندې یو انسان څومره هم ګناهګار وي، څومره هم هغه ظالم وي، څومره هم جابر وي، خو هغه د الله رب العالمین دغه رحمت نه چرته هم محروم پاتې کیږي نه، بلکې په دې میاشت کې په ګناهګارانو باندې هم د الله رب العالمین دغه رحمتونو خاص متوجه کیږي، د ګناهګارانو ته هم په نسبت د نور میاشتونو. نو بهرحال هر یو انسان ته پکار دی چې دغه فتنې نه ځان وساتي او دغه میاشت دا د رحمتونو دی، دا د برکت دی. د دې برکت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو نه په دې ډول سره ثابت دی. رسول الله فرمایي چې په دې میاشت کې دغه یو منځ دا په 80 منځونو سره بدلیږي. اوس که چرته یو ګناهګار انسان وي، د خپل ګاونډي سره مرسته نه کوي، خو بیا هم دغه انسان که چرته یو منځ وکړي دا په 80 بدلیږي. یا دغه شانتي یو انسان ظالم دی، یو انسان دروغجن دی، یو انسان جابر
دی خو دی په مسجد ته راشه او په دې مسجد کې یو مونځ کوي دا په 80 بدلیږي او دی 2 رکعاته نفل مونځ وکړي دا 2 رکعاته نفل مونځ دا په فرض سره بدلیږي نو د دې میاز نور فضیلت دا بسوي ها که یو انسان ګناه کوي هغه ګناه عذاب به ورته ملاويږي سزا به ورته ملاويږي خو کم نیک اعمال چې کوي هغه نیک اعمال له اجر او د ثواب نه به دا انسان دا محرومیږي نه الله رب العالمین د ټولو مسلمانانو ته د رمضان المبارک په میاشت کې د عبادت کولو توفیق ورکړي